زمونږ صفونو کې وو مونږ عزت ورکړی وو مونږ په ولو ګرځولي وو مونږ زنده آباد به ویلې هغوی نن راپاسېدلې دا مزدور ټوټې ټوټې کوي دا مزدور ختم کوي هایډرو یونین د سنټر نه ختم کوي هدا پوری چې داغه د حل کول کوشش کوي او زمونږ مسالې حل کوي او دا امپلای چې دی داغه دا درسي کیږي داغه سره نو د سی یو سو مسالې مونږ ته مخې ته دی چې دا جی سه پنوټس کراولو اجي سه ډیر و خوشو چې د میټر ریډرز د اپګریډیشن حواله سره دا غټ ټپ نه غستلې شوی جی نو مونږ چې پدې باندې خو تاسو لګیاي کار کوي خو مې کدا کار تیز شي او د میټر ریډرز د اپګریډیشن لپاره څه پروګرام وشي دا میټر ریډرز داسې طبقه ده که د اتارټي سره خبره کې نو ټیکنیکل کې نو ټیکنیکل نه ده چې وایي بابو دی چې د بابو په کیټګری خبره کوي نو د بابو سره هم نه حساب آئی که په کمرشل سایډ یې کوي نو د آر او سره هم نه حساب آئی حاجي صاحب نو زه دا وایم چې د هغې که د یو کیټګری سره هم حساب کړو نو پکار دی چې د هغې مطابق سکیل دو ته میلاو شي د درګۍ ډیویژن کې درې میاشتو نه چې دی نو یو میټر ریډر ته هم چې دی چې چوی لاس ته اوسه پورې نه دی میلاو شوی هغه پینډنګ دی جی دا غې سره سره جی صاحب د چچو د پاره موبایل سیټس میلاو شو چې دا غې ډیر وخو شو هغه ډیر په خراب حالت کې دي نو مونږ وای جی کده دې د چچو موبایل سیټونو د بدلولو را لسه پروګرام وشي چې د میټر ریډرز ته تکلیف ته چې لاړ شي د سافټویر ورژن چې دی ټیم په ټیم اپګریډ کیږي خو موبایل سیټ اپګریډ نه شو دا یې د وجې نه چې دا نوې ورژن را شي نو په شته موبایل کې نه چلیږي په درګۍ ډیویژن کې د ګاډو ډېر پرابلم دی ډېر په خراب حالت کې دی که تاسو زموږ د ګاډي کنډیشنز ولیدل سر په دې کې چې دی مونږ فالټ اټینډ کول ریکوري کول انتهایی په خطرناک پوزیشن دی جی که تاسو یې کتل هم غواړئ نو مونږ ته به د دې دپاره څه خصوصي دغه وشي د هغې نه اجي صاحب علاوه مونږ ته د پی ویل د شارټیج مسله ده چې مونږ ته د پی ویل مونږ آلریډي ډیمانډ زر څه کړي دي خو ریلیز راته نه کیږي او ایل ایس ایس چې دي دا میاشت شو چې د خپل جیبه چې کم یو تم فالټ راځي د خپل جیبه ډیزل ارتئ د ایکسپلینیشن مونږ سره دلته آرو کې مولد خان بابو صاحب دی دی ریټایرډ کیږي لږې ورځې پاتې دي اته په بونیر کې یو ایکسپلینیشن ایشو شوی چې د هغې کلونه وشو د اوسه پورې په هغې کې د هغه هیرنګ نه کیږي نو چې اوس یې ریټایرمنټ کیږي نو خامخا به ورته هغه یو ایشو یو پرابلم کریئټ کوي نو مای جی که تاسو ایچ آر سره دا خبر را ټیک د هغې نه علاوه دغه د ریټایر ملازمین او وزیر سرویس د دواړو د میرج ګرانټ یو مسله ده یو د مرګرو جی دا یو د پروموشن آف ډیپلوما هولډر ټیکنیکل سټاف ایل ایم ایل ایم ټو او ایل ایم ون په حوالے سره چې دی یو مرګرو دا دغه شامل کړی دی جی چې حاجي صاحب ته د وړاندې راشي په 10 اکتوبر د 3 اکتوبر 2016 نه اپګریډیشن اډونه شروع شوی وو تر 10 اکتوبر 2016 پورې هغه سکیل انہانس شوی کم میټر ریډران ملګری چې د اپګریډیشن نه پاتې دي د ټایم سکیل اپګریډیشن نه انشاء الله په دې باندې ستاسو مشران هغه سوچونه فکرونه کړي دي سبا انتظامی سره میټینګ دی مے بی چې د میټر ریډرانو د لینڈ سٹاپ د اپګریډیشن د دې لپاره تاسو ته لیټر ایشو شي په اکتوبر کې 15 کاله د هغې پوره کیږي کم ملګری چې د اپګریډیشن نه پاتې دي انشاء الله په اکتوبر کې یا په نومبر کې د دې د پروسس چې شروع کیږي کاغذونه واپ ډاوس ته رسي نو په دې کې ټایم لګي نو مونږ به تاسو ته لیټر د واپ ډاوس نه انشاء الله کیږي په دې میاشت کې مونږ او تاسو په منځ کې هغه خلک را پیدا شوي دي 2 کاله مو شو زه ریفرنډم کول غواړم د حکومت په ایما لګی دي حکومت تا تقسیمول غواړي هغې تا یو ځای کېدل ته نه غواړي هغې دا نه غواړي چې ته یو شي تر درې قانوني حیثیت پیرو شي منځ کې چې کوم دی مزدوران دل شو د مزدورانو مسلې نه حل کیږي نو مونږ انشاءالله چې کله زمونږ د ریفرنډم مونږ هر وخت درخواست چې کوم دی د ټول لړومبې مونږ ورکړې 2 کاله مخکې چې ریفرنډم دی وشي خو د هغې په وجه نه بعضې خبرې چې کوم دی په التوا کې دي نو دا د بیوډي سره تعلق ساتي مونږ کې لکه د ایسټ انډیا کپنه را ننوتې دی په دې کپنو کې په دې وابډه کې زه ورته په دې پروسس یو هغه وکړم مونږ ورځ تر ورځه خراب حالت دی څنګه چې دا ټول عوام تباهۍ طرف ته د مهنګایۍ په صورت کې د بېروزګارۍ په صورت کې
د امن او امان په صورت کې د سیاسي مداخلت په صورت کې عوام په لړزان کړی دي دغه سي مونږ په سر اغستې ده نو زه د خپل تاسو مهنت کشو ته د ټول خیبر پښتونخوا د ټول پاکستان مهنت کشو ته چې خواست کوم چې راویښ شي چې دا محکمه وي نو دغه زمونږ د بچو د اولاد دغه رزق یو سلسله ده یو وسیله چې الله پاک د کمپنۍ روانه کړې ده خو دې چې کوم انجینیر زه ورته انجینیر نشکاري شروع کړې ده ستا چې کوم سړی ریټایر شو هغه ستا دوباره نالي هغه تاله اشتهار شایع کی او په فکس تنخواه دیلي چې راته ماله راغې ماله په فکس تنخواه راکړه ډی جی ګان چې ریټایر شي ډی جی ګان دلالي چیفان چې ریټایر شي چیفان دلالي پی آر او چې ریټایر شي پی آر او دلالي ای ډی چې دی هغه لیګل والا دلې ټول اوس وابړه اوس تقریبا زمون چې کوم ناموجوده سی او دی ریټایر شو نو پرایویټ سی سی او په تور باندې راغو شوکت افضل پی آر او د پرایویټ تور باندې راغو ډایرکټر لیګل چې دی ریټایر جج دی پرایویټ تور باندې راغو دغه یو سلسله روانه کړې ده نو دې دپاره زموږ د ملګرو ته خواست دی چې راویښ شي او راپاسئ ړومبی مظاهره د ټول پاکستان پسته ده چې دا هغه په 26 اګست باندې ده لوکل چې کوم ورته درګا ډیویژن ته مرګره یا نور سواس ترګا به لوکل څه ته بنیال ته پېښور کې هم پرېس کلب مخې ته کوم بیا انشاءالله که دې دوران کې دا حکومت د خپلې خبرو نه واپس لانړو بیا 15 ستمبر باندې د مرکزي مجلس العاملہ فیصله ده چې اسلام آباد ډی چوک ته به ځو او هلته به کینو تاسو ته به تکلیف یو مونږ به په کلار ناست یو مونږ ته به خفګان نه وي مونږ ته به درد نه وي بیا دې مونږ الله هلاک کړي چې مزدور ته به تکلیف وي ولې چې الله پاک مونږ له عزت راکړی دی ستاسو په وجه راکړی دی تاسو عزت والا قوم یئ تاسو عزت والا خلک یئ ستاسو په وجه الله مونږ له عزت راکړی دی نو ستاسو په درد ستاسو په خفګان ستاسو په بلیدو زمونږ زړه ته درد رسی پیپکو بالکل ختمه شوی اوس مونږ له سوچ په کار دی چې ړومبی کور بچ کو بیا دا مسلې راځي او دا حل کیږي دا زمونږ ژوند دی چې ژوند وي مسلې به راځي او دا به حل کیږي اوس چې کوم بیا خلک را ننوتی دي زمونږ سپونو کې وو مونږ عزت ورکړی وو مونږ په ولو ګرځولي وو مونږ یې زنده آباد به ویلې هغې نن راپاسېدلې وي دا مزدور ټوټې ټوټې کوي دا مزدور ختم کوي هایډرو یونین د سنټر نه ختم کوي کپنو ته راوړئ نو چې کپنو ته راشي هر سړی کور کې غواړي هر انسان غواړي چې ماته د مشري ملو شي واحد هایډرو یونین ده چې مونږ وایو نه مونږ ته د مشري نه ملاویږي خو زمونږ یووالی دی وي زمونږ اتفاق دی وي د دې یونین په سر د ملک ډیر یونینونه ژوندي دي دا مدر یونین دی د ملک که دا الله دې نه کړي دا تې والوتو تاسو به وګورئ دا یونینونه دلته پاکستان کې انصاف شته نه دا غوڼ به والوځئ مونږ دا سوچ کوو 3600 برتی راکه په هغې باندې کار روان شو مونږ وایو د انډیا نه د هندو راولي خو ماته دې اوس ټاپ پوره کړي اوس وخت داسې دی چې زما کور رانېږي مانه زما بچي زما په پولونو کې سوځي چې هر ځای نه سړی راځي خو ماته سټاپ پوره شي دا ظالم پې لاړو کلی کې یو دغه و د سنیټرو هغه درخواست په فیسبوک وګرځېدو چې دا برتی ټوله بوګسته ولې بوګسته دا هغه زوی میټریډر دی هغه ورکې امتحان ورکړی او درې نمبر یې اخیستی بس د هغه درد ځاو د هغه درد ځاو چې زما دا زوی ولې پاس نه شو دی الیس هغه درخواستونه ګوره ورانېده خو ډېر اسان کېږي اوس چې پاسو دا یو بلډنګ دی یو شخ کې به یو ورځ کې به را لړه کړو خو بیا د دې آبادې ده په کالونه دي هغه برتی ظالم بند کا انټرویوانې ورکې وشوې ټیسټونه وشو ورپسې نوره را روانه ویلم ټوله برتی یې ودروله اوس دا چې روانه ده په دې باندې هم په دغه کې ویلې دي چې دا هم به وګس کېږي و ظالمان اوریجنل به کوم ځای نه مونږ راولو دی پاکستان کې فرشتې به یې کوي څنګه به یې کوو
Ghazali Institute of Medical Sciences Peshawar, Khyber Pakhtunkhwa Medical Faculty, Higher Education Regulatory Authority aur Khyber Medical University se registered edara dakhle jari hain. 2 sala diploma physiotherapy, radiology, anesthesia, pharmacy, cardiology, pathology, surgical dialysis, dental aur health mein medical diploma. Pansal Doctor of Physical Therapy. BS Institute and Emergency Care, BS Medical Lab Technology, BS Anesthesia, BS Cardiology, BS Radiology. BS Surgical, BS Dialysis, BS Dental. Do Sala LHV course. Category B Medical Store License, Pakistan Pharmacy Council se manzoor shuda. Ghazali Institute of Medical Sciences Peshawar, Khyber Pakhtunkhwa Medical Faculty, Higher Education Regulatory Authority aur Khyber Medical University se registered edara dakhle jari hain. 2 malumat ke liye New Arbab Colony, Abdara Chowk, University Road, Peshawar. Rabta number 09158519720343990647.